قدرمنو لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن خبرې ټولګي ته. د مولانا فضل الرحمن په شمول پاکستان کې مخالفو ګوندونو له خپل حکومت غوښتي سو پاکستان کې د امریکا پوځي اډو جوړېدو په تړه وضاحت ورکړي. د عمران خان په مشرۍ د تحریک انصاف حکومت پر ضد جوړ شوي د مخالفو ګوندونو غورځنګ یا پی ډی ایم ویلي چې د پاکستان حکومت باید د افغانستان په اړه سپیناوی ورکړي. د دغه غورځنګ مشر مولانا فضل الرحمن د نورو سیاسي ګوندونو له مشرانو سره یوې ګډې خبرې ناستې ته ویلي د سیمې حالات اندېښمن دي. پی ډی ایم له پاکستاني حکومت څخه غواړي چې د پارلمان یوه ګډه غونډه راوبولي او په علني ډول دي د خپل دفاعي حالت، بهرني پالیسي او له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته په پاکستان کې د امریکایي اډو د جوړېدو په اړه د خپرو شوو اوازو په اړه خلکو ته سپیناوی ورکړي. دوی دغه راز پر حکومت د توندو نیوکو تر څنګ په ټول پاکستان کې د پراخو حکومت ضد اعتراضونو اعلان هم کړی دی. منظور پښتین وایي زموږ د مبارزې هدف په لر او بر وطن کې امن دی. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین وایي چې پی ټی ایم د افغان سولې لپاره په نړیواله کچه غږ پورته کړی دی او د دوی د مبارزې تر ټولو ستر هدف په لر او بر افغان وطن کې امن او سوله ده. منظور پښتین په خپلو تازه څرګندونو کې زیاته کړې پرون چې د کرښې دې خواته د کومو سیمو خلک د افغان جګړې لپاره کارېدل، نن په همدې سیمو کې د افغان وطن د امن لپاره سیمینارونه کیږي، د سولې خبرې کیږي او خلکو ته شعور او فکر ورکول کیږي. پښتین د خپلو خبرو پر دوام ویلي په افغانستان کې اکثریت افغانان د دوی داوطلب ملاتړي دي، ځکه دوی د هغې جګړې خلاف راوتلي چې د کرښې هغې غاړې ته د پښتنو په ګډون ټول قومونه ترې اغېزمن دي. د پی ټی ایم مشر دغه راز څرګنده کړي چې دوی اوس په افغانستان کې منظم جوړښت نه لري، خو که په راتلونکي کې دغه جوړښت رامنځته کیږي نو په داسې یو نوم او شکل به وي چې هلته د افغانانو د ویشلو سبب نه شي، ځکه یو له بل بېلوالی او ویش د افغانانو په زیان دی. ولسمشر غنی وایي د کورونا او بعد د درېیمې څپې مهارولو ته چمتووالی لرو. ولسمشر غنی وایي چې حکومت د کورونا او بعد د درېیمې څپې مهارولو ته بشپړ چمتووالی لري. نوموړي د عامې روغتیا وزارت مسؤلینو ته سپارښتنه کړې چې د یادې وبا د مخنیوي لپاره دې هم بیړني اقدامات وکړي. د ارګ د معلوماتو له مخې ولسمشر غنی د عامې روغتیا وزارت د راپور د ارزونې پر مهال وویل حکومت د کورونا وبا کنټرولولو لپاره چمتووالی لري، خو په خبره یې نړیوال روغتیایي بنسټونه دي د مؤثرې همکارۍ په موخه له افغانستان سره خپلې ژمنې په بشپړ ډول تطبیق کړي. نږدې 900 افغان ځواکونه د کمانډو ښوونځي مسلکي ښوونو کې شامل شول. د ملي اردو ملي امنیت مخدره توکو پر وړاندې د مبارزې پولیس او د لوړپوړو چارواکو ساتونکي نږدې 900 تنه منصوبین د یوې اونۍ سختو فزیکي تمریناتو له ازموینې وروسته وتوانېدل چې د کمانډو پرمختللي ښوونځي په 33مه دوره کې شامل شي. د کمانډو ځانګړو ځواکونو قلي اردو مرستیال تورن جنرال خیال نبی احمدزي چې په یادو مراسمو کې ګډون درلود د کمانډو اتلو ځواکونو د وروستیو لاسته راوړنو او قدردانۍ تر څنګ وویل زموږ دښمنانو په ناوړه پلانونو سره خلکو څخه د امنیت او ساتنې اخیستو هوډ درلود چې د زړوړو دفاعي امنیتي او کمانډو ځواکونو له کلک غبرګون سره مخ شول. د سولې مرکچی پلاوي ځینې غړي به دوه ورځې وروسته دوحې ته ولاړ شي. له څه باندې یوې میاشتې وقفې وروسته ټاکل شوې ده چې په دوحه کې د افغانستان اسلامي جمهوریت او طالبانو مرکچی پلاوو ترمنځ مذاکرات له سره پیل شي. د افغانستان اسلامي جمهوریت مرکچی پلاوي غړی نادر نادری وایي چې ټاکل شوې ده چې د دغه پلاوي ځینې غړي د دوشنبې او یا هم سې شنبې په ورځ دوحې ته ولاړ شي. خاغلی نادری زیاته کړې چې په لومړي سر کې پتیل شوې ده چې د جمهوریت مرکچی پلاوی اته تر لسو تنو لپاره دوهې ته ولاړ شي. د جمهوریت پلاوی په دې باور دی چې طالبان به د ترکیې په کنفرانس کې د معناداره ګډون لپاره چمتو نه شي، چې له همدې امله به د جمهوریت د پلاوی په باور په دوحه کې مذاکرات ډیر وخت ونیسي. طالبانو په تیره یوه میاشت کې 115 ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اړولې ده. د هیواد په بیلابیلو سیمو کې د طالبانو د ماین چاودنو او بریدونو له امله په تیره یوه میاشت کې 115 تنه ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د کورنیو چارو وزارت د خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي چې په تیرو 9 ورځو کې د طالبانو ماین چاودنو کې 248 ملکي وګړي وژل شوي او 520 نور یې ټپیان کړي دي.
خبر پاڼه کاږي چې طالبانو په دې وروستیو کې د جګړې پر مهال ډېرې سیمې پر ماینونو پوښلي چې د ملکي وګړو مرګ ژوبلې سبب دي. دوی زیاته کړې چې طالبان اوس مهال د سړک د غاړې ماینونو چاودنو ته زور ورکړی چې ډیری وخت د ماشومانو د مړینې لامل کیږي. دغه راز تېرونې د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسون هم د طالبانو د ماین چاودنو له امله د ملکي وګړو د تلفاتو د کچې لوړېدل په اړه اندېښنه ښودلې ده. جنرال میلی بایډن ته ویلي د افغان ژباړونکو ژوند خطر کې دی، باید ووځي. یو لوړ پوړي امریکایي جنرال مارک میلی یو وار بیا له سپینې ماڼۍ څخه غوښتنه کړې چې د هغو 1300 افغانانو ژوند وژغوري چې په افغانستان کې له امریکایي ځواکونو سره ګډ کار کړی دی. نوموړي زیاته کړې، دوی د امریکایي ځواکونو د ایستلو بهیر چټکتیا برنامه کې د 1300 افغان ژباړونکو د ایستلو خبر هم سپینې ماڼۍ ته مطرح کړی دی، خو په وینا یې هغوی تر اوسه په دې اړه غوره نه ده کړې. میلی څرګنده کړې چې ممکن طالبان هغه افغانان په نښه کړي چې له امریکایي ځواکونو سره یې کار کړی دی، نو اړتیا ده چې امریکا کې ورته د ژوند کولو زمینه برابره شي. هغه ویلي دا له افغان همکارانو سره د امریکا یو اخلاقي تعهد څرګندوي. ولسمشر بایډن باید دا مسله جدي ونیسي. امریکا کې په ډزو 2 تنه وژل شوي او 40 نور ټپیان دي. د امریکا فلوریډا ایالت په میامی ښار کې 3 وسلوالو پر خلکو ډزې کړې چې په پایله کې 22 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د میامی ایالت پولیس چارواکي ویلي چې په دې پیښه کې 2 تنه ځای پر ځای وژل شوي او 40 نور ټپیان دي، چې د ځینو ټپیانو روغتیایي حالت هم د اندېښنې وړ دی. چارواکو ویلي دا پیښه هغه مهال رامنځته شوه کله چې ګڼ شمیر خلک یو کانسرت ته په تمه وو. د دوی په خبره تر اوسه پورې د پیښې انګیزه روښانه نه ده، خو دوی خپلې څېړنې پیل کړي دي. د سو جنوبي ولایتونو اوسیدونکي له ښکېلو لورو د اوربند غوښتنه کړې. د سو جنوبي ولایتونو اوسیدونکو د جګړې له ښکېلو لورو څخه د اوربند غوښتنه کړې ده. د کندهار، هلمند، زابل، اروزګان او نیمروز ولایتونو زرګونو اوسیدونکو د 50 سترو غونډو په ترڅ کې له دولت او طالبانو څخه د تلپاتې سولې او اوربند غوښتنه کړې او زیاته کړې ده چې ښکېل اړخونه د نور د افغانانو غوښتنو ته په درناوي له جګړې لاس پر سر کړي او له سوله ییزو لارو دې سولې ته د رسیدو هڅې لا ګړندۍ کړي. د دغو غونډو ګډونوالو دغه راز په خپلو ویناوو کې جګړه د بدمرغیو مور، د ناخوالو دوام او هیواد د تباهۍ لورې لامل بللی او په یوه غږ یې ویلي چې دوی سوله اوربند غواړي. درنو لیدونکو، دا د دې ساعت خبرونه. تر بیا نور خبرونو ښې شېبې ولرئ.